نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ روز با دجال پا دی مقدس مکہ گردی 40 دن سلویخ روز کی باقا دا مشرق نا مغرب پوری جنوب نا شمال پوری پدی علاقہ چکرو لگا او دا سلویخ روز بے سنگی ویلون بے روز بے دمر اگدائی لکا دا یو کال برابر دویم روز بے دمر اگدائی لکا دا میاش برابر دریم روز بے دمر اگدائی لکا دا ویفتے برابر لاند کزینی نو تاسو برا مرگری و خیجے برا چت باندے درے مرے اچولی شوی دی لکتے و پوٹے مندہ پلستری شروع کلی دی ناغیتا دا سیزونے میزونے تلے دی نو دا یو جمعہ دو بے انشاءاللہ مرگری گزارا کھو برا درے مرے اچولی شوی دی یو پوٹے گزارا ہو کے مرگری برا مرگری کینے اللہ جدل عجر در کی لون بے روز با دوم رو گدے دے کلے یو کار دوے مرز با دوم رو گدے دے کلے یو میاشت دوے مرز با دوم رو گدے دے کلے یو افتے او باقیر وزے بیدا سیوی لکا عامر وزے دے کی بس سیب دے چکرو لگئی پدے ٹول از مکا او دے با دا خدا یہ دعوہ با دا گڑی دے با ایز خدای ما دے با دانوی جد دا خدای بندے ما زا خدای ما او ورسل بسی نبی علیہ السلام فرمائی مال او دولت باغون بی او چی دے کل راشی او قوم تا با ورشی ما او منے چی دا خدای ما غیب وینا تا خدا من خدای نی وی خنیم وی یو باران تا بوی چی پا دوی قوم اونشه زمکی تا بوی چی فسدونا اوچکے فوراً با فصل اوچ باران با بندش چنو کی خوالونو کی او با بندشی دی با تلوان شی اغا قوم سر چی کم مال دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی اغا مال با دپا سلوان شی دا سی با پسیدی لکا دا شاتو دا مچے چی دا شاتو اغا بابا پس دا شاتو چی کم مشر دے و کم بادشاہ دے اگر پسی چی سنگ دا شاتو دا مچے چکر لگی دا قصی دا مالونو بر پسی روان شی خلق با دا قصی پاتی شی دا لوگ تن دے بلا خلق مر شی تو سیو ابتلا دا امتحان دے واپس با پاقی قوم را شی سنگ چل دے ما خود منے سنگ مال دولت بدر لختم که غریبانان نکلے کنا مال دولت خوچی سوکر کئی اگر خودی وی کنا اگر بوتوی اوز من در بان دیمان رو لزم خودی واپس من لدولت او مال راکا باران تا بحکم او کی چی شوروش باران بشوروش چینو تا بحکم او کی لازرگونی بش کیانو کی او با پیدا ش بیا با مال دیر ش تردی حدا پور پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی پا دی زمک کی دن سمر سردر او سپنزر او دا زمک دا معدنیات او دا سیزون دی دا بطول دا دجال تابیوی دا بور پسی روانی یا اس قوم لبا ورشی ما دا خدای منه نغیبو توی نمون خطا خدای نمنو وی گورا که زی او نخد تخکارا کم بیا با ما خدای منه اغیبو توی سنخ وخکارا که وی استاسو پلارانو نکونه چی کرمی جلال اللہ جم دی کن او با منه بیبو یرا که دا کار دیو که خمون تا بیا خدای منو زمون پلارانو نکونه چی کمرو دی کازی را جم دی کن خدای دی منو وی کم زی خخ دیازه مقبری لبالار شی پیغمبر علیہ السلام فرمائی زمکہ بوش لیگی و شیطانان با داگوی پا شکل رو دیدہ زمکینا ای با شیطانان خدا غید پلاران و دا نکولو پا شکل رو زمکینا روزی دیو او دا خو میں پلار دے دا خو میں غرور دے دا خو میں غنکہ دے فوراً پا دجال با نیمان برو دے جناب دے نخوانی خانو دا سو ٹنگی دے شی گران کارم ندے آغا سالی با ٹنگی گی چکم سوچا مسلمان دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا گوارے خدای ندے پوشے ولی دکا دے با پخیستر گلون دی او خدای لون ندے اللہ کی عیب نیشتا اور دا اس خیستر گوا لندی او دا سے بلندی لکا شن انگور کی بار رو تی دکا سی دستر گو دا گاٹے بے بار رو دی قلقو لبا تکرک ور دی او چی کم سوچا مسلمان دے اگا بے پیجنی بل سالے بنا پیجنی پدے تندی دا پاسا بے لکلی کافر کافر دا بے ہوتا جی کلی کافر کافر دا بے پدے تندی دا پاسا ورطا جی کلی خو یارا چھے کم سوچا مسلمان دے اگا بے پیجنی آج چھے کم کافر دے اگا تا بدا خط نخکاری یہ دا کندی مرگری دا قضا ہے کہ ادھرے گے یہ دا کم باہر نا مرگری رازی آگا دا نور مرگری برا لار ورطا سماوے چھے برا خیجی لگون دے لان دے دے لگ تنگ دے نو خبر دا دا چھے نبی علیہ السلام فرمائی پا دے تندی دا پاسا بے ورطا لکلی کافر مسلمان خوبے پیجے جدا کافر دے دا سے نخن خانے بھئی پا یو قوم باورش دا غی قوم باندے با آفت را غلی دا غوی ساری بملے شوی دے باورش ولی خواب پایے جی پا مونگ باندے آفت را غلی دا مساروی ملے دی ٹول
کزه در لاغ اخبل ساری و پس را جمدی که ما با خدای امانه اگه بلکل دی منو دی با والا اغا طول صبر سر طول بوت را جمدی که اگه با پیمان روڑی چه واقعی خدای خوام تیده که مونگ لاغ اخبل ساری را زرگون کلد کم قوم چی پیمان روڑی لاغ قوم ساری که رشپی کور ترازی گواری دا غلان زبیرده کیوی تشی بی پرسی دلی وی او خم از بود سار ببی کم قوم چی پین کالو کیو دیه نم دیه نمانی چی تخو خدای نی تا کافره داغی ساروی با ٹپی غلانزو کی پی بینی او دلو کی بمڑی و پالاقه کی بحث قسم گیا نی دقا لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا سی بموی چی کم قوم پی ایمان روڑی باغونا با ورکی کم قوم چی پی ایمان نروڑی اغیل با اور ورکی پا اور بحسوزی خو نبی علیہ السلام فرمائی چی دا دجال دا کم جنت تے نو ظاہر کتا تا جنت خاری خو پا حقیقت کے اور دے گو رہے او چی کم دا دا اور دے دا دا تا اور خکاری خدا پا حقیقت کے جنت تے گو رہے دے چی کم جنت در کی دا دا خدا عذاب دے چی دا لکم اور در کی نو ظاہر کے خدا اور تا غور دے خدا جنت تے اللہ بدر تا خوشحالی در کی ٹنگ شاورتا جناب دا دجال با دے مخدز مکہ گرزی دا کم زیدے و کم زید پیدا شوی دے نو دے کہ خو باہر صورت پورا تحقیقی و یقینی خبر نشتا خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کیا علکو ابن السیاد پا مدینہ منورہ کیا سیدہ اغین معلومی گی دا چی دا غا ابن السیاد دجالو دکا پیغمبر علیہ السلام اغا ابن السیاد سر سوزل ورغلی دا یہودی خضا و یہودی سالیو دا غا بچیو او یو باغو پا مدینہ منورہ کیا اغی کیا سیدل نبی علیہ السلام یو پو فرمائی لیو ذل وی ابن السیاد دا دجال با پیدا کی گی دا داس مور او پلار ناو پیدا کی گی یہ دا مور او پلار بے دیر شکال بچی نکی گی دیر شکال پس بے یو بچیوشی دیر شکال پس چکم بچیوشی نو دا آغا بچیس درگا بڑندائی اما دیر بیکاری مور او پلار بامتی تنگی او آغا بچی چی اودشی نو زلو بے بیداری سترگی بے اودیوی اغا بچی با ناشنا ناشنا خبریم کئی او دغا یهودی مورو پلار نچلا کم بچی پیدا شیوی وی نو پلار بے نریوی پوز بیدا سی لکر توتی مخوکا او لردن بی او ردی دجال چکم مور دا بڑی رسار بی غٹ خضا بی دیر مضبوط پالوان خضا بی یو صحابی فرمایی چی پا مدینہ منورکی منگو ریدل ای دا فلان کی یهودی خض یا سریب پکور کی یا معشوم پیدا شوی او خض چه کم شکل نبی علیہ السلام یادی نو مقا شکل ایده او دا دی سری چه کم شکل دی نو نبی علیہ السلام یادی نو مقا شکل ایده بیزا ورلم چرا دی او بل مرگری چه ورلم دا اغا یهودی سری و دا اغا خض نمی تپوسو کو خوچه نبی علیہ السلام کم صفت دا دجال دا مورو دا پلار یادول دا دا اغا خض یا سری و اقا صفتونو او مقا شیو لکا توتی غنده پودا او لول دن سلی او مور خسر بابا وی ما دی تپوسو که چی ستاسو بچی شوی دی وی اغیوی چی او امی چی سونا مو دا پس تاسو لخدای بچی در که وی چی دیر شکال زمون دا واده شوی زمون بچی نکی دا اسم یو بچی شوی گورا پیغمبر علیہ السلام مو بیدی با دیر شکال پس پیدا کی دا مورو پلار بیدیر شکال که اولاد نکی گا وی مو وطوی چی دا بچی سنگ دی خالک دی کبد وی ریل خطرناک دی ریل خراب زوی خدای را کرد که دی ادشی سحالتی وی وی چی ادشی نسترگی و دی وی خوڑه بیداری مون چه کمی خبری کونو لاغی نری خبری گی بورا نبی علیہ السلام چه سفر مایی و طول پا غالک کیو وی دور علم دا غالک نمی سوسو تپوسو نوکلل وی امقد ناشنا جوابون اراکلل پیغمبر علیہ السلام تی خبر شده غسی ابن السیاد از صاف نمو یو علت دا یهودو که گورنه که پیدا شویده او سیب دا دجال چه کمی نخی تاسو بیانوی اغا نخی پکی موجود دی نبی علیہ السلام سرد عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو صحابی ورد دی پا یو باخ کی ودو چی ودو نو پیغمبر علیہ السلام دا انو نشاط پت تا کہ دی مونگ نخبر نشی او دی ادر چی لدن مونگ سوارو چی مونگ تا پتاو لگی چی واقعی دا دجال دیو کدا ننے دا یوی انو نمیزان پتاو دا بلی نمیزان پتاو دی کرد دجال دی مور دا دی ابن سیاد دی مور نبی علیہ السلام قولی دا چی ویدی زویت ایوازو کو اے نبی غمبر علیہ السلام فرمائی وی مور خلی حلاکا کا کہ بلیزویل آواز نوی ور کرے نو ممتا با پتہ لگے دے و جدا دجال دے و کدا ندی خیر چلا پاسے دا نبی علیہ السلام دیتا پوسونا اکرل وی سحال دے دے
ته جودي سحال دي وي جودي مسترگي مودي ولا مي بيداري وي سيني وي او تختي نم پا درياب دا پاسا ولار دل ته مولا درياب دا پاس يو تخرا تخكاريگي پیغمبر علیہ السلام او فرمائے لا شیطانان او تخت جده تخكاريگي وي س اخبار مخبار سو واقعات سو خبر مبرد للعزي كن رازي وي او دو خبر رشتيا و يو دروغا کلا دو دروغا و يو رشتيا وي ما ميلا در بانده گڑا وڑا دا بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما وطا پا دیڑا کی صورت دخان پٹ کر صورت دخان دا می دیڑا کی وطا پٹ کر دکا می غاگو نکا خود دیڑا کی می صورت دخان را وستو او تا پوست کم وی ما وطا چی خوا دا تا پوست دانا کم چی ما پا دیڑا کی سپٹ کری دی وی ما تیچو نور خو نپیگم هو دخ خو سو دخ دخ دی پٹ کری دی نو سو دخ دخ دی پا دیڑا کی پٹ کری دی نبی علیہ السلام ورطو چخشا اخسا فلن تعدو امرک که تالا خدای کم شی مقدر کری دا غیر تجاوز نشه کولی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی دا خدای رسولا حکم کوا داوم اغا خبیس معلومی گی جدا سر تیو گردوم اقوا مرداری کم نبی علیہ السلام مرتو فرمال اے عمر کدا اغا دجال نی نو وجلو کیسا پیدا دا ولی وجلی یو یهودی ما شن نی او کد دجال وی نو تد دپا ملکول قادر نی دد ملکول بارا اللہ عیسیٰ علیہ السلام مقرر کرد خبر اخلاص شوا یو بل زحابی دی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ او اذا حج دلوانو دا دجال ناصر دا ابن سیاد را سر روان دی دیم را سر مرگره دی وی چه ما سر مرگره دی وی پلارا باند روان یو خبر اتلی کو وی قافلین منزان لشو زو دی وی دا سیار را باند را لکر دا مطالق خدا خبر مشورو چه دا دجال دی دن با دجال جوڑی گی وی بارزو یار را باند را لی وی یار را باند را لی وی ما تا وی چه ما یاریگا او نا یاریگی گواری وی ما تا وی چه یاری او تا پوس دا نکم خلا پوستا مطالق دا خبر اکی که تا نا دجال جوڑی گی دا حقیقت تا کنه دی وی ما تا وی دا سکار دی که دا دجال مطالق و پیغمبر علیہ السلام فرمائی او گره اے نبی علیہ السلام ارتوی وی اتشهدو انی رسول اللہ وی تا گوی که چه دا خدای رسولی ما او تا سوی وی دا گوی کم چه تصیب دا عرب و پیغمبر گوره او بیا و توی دا دالکا نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چه دا خدای رسولی ما نبی علیہ السلام تا وی وی تلا گوی که چه دا خدای رسولی ما پیغمبر علیہ السلام مرتقا گونا که خورا روان شدی آمنتو باللہ و رسولہی اوی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی بی میں چستا متعلق و خلق دادا خبری کئی جتا دجالی بی ما توی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی جتا دجال با کافری دا سی دکن اے میں چاو بی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی بازی دا میمی چو ویده خود مدینه منوری نر روانی مدقه دی مکه مکرمی تزم دوشوی او دریم دا که نبی علیه السلام فرمایی که دجال اولاد بنا پیدا کیگی او دا ما خو بلا بچی دی مدینه منوری که میپریخری دوسین دجالی وی هاوی ما پی یقین را ری که واقعی تا خود دجال نی تانا خود دجال نجوریگی دکر آی مکه مکرمی تر روانی و مدینه منوری دی پریخو دا اگه نروت یا نبی هموی دی دجال خود دی بچی نمیشی بیدی او دن دجال بچی با نکیگی او دجال با کافر او تا خود مسلمان دعوا که ای بیا ما تاوی اے زمان دی قسم پا خدای وی چه دجال ما تا معلوم دی او کلا چه دا غفتنی زمانه که رو دینو بچی بینا پیدا کیگی ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی وی ابن سیاد رسول دا مدینی منوری پا گزو گرا یوزے شو گرو دی نخونه پتا لگی وی جلا سر یوزے شو نوی ما و تنیغ نیغو قتل میں چیلا کتات مطالب خلق دجال وی خلق و خلق دادا خبری که جتا دجالی وی ما تاوی گورا چه نبی علیہ السلام فرمائی جتا دجال با کافری داسی دکا ایمی چاو وی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چه مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی داسی دا ایمی چاو وی دخو دا مدینی منوری نر روانی مدقا دی مکی مکرمی تزم دوشوی او دریم دا که نبی علیہ السلام فرمائی که دجال اولاد بنا پیدا کیگی او دا ما خو بلا بچی دی مدینہ منور کی مپری گلی کسی دجالی بی آوی ما پی یقین را گی که واقعی تو خود دجال نی تانا خود دجال نجوڑی گی لکر آئی مکی مکرمی تا روانی و مدینی منور دی پری خودا تاغی نرو ہوتے و نبی ہم مجدی دجال خوبی دا نزی بچی دی مشی ویدی و دن دجال بچی با نکی گی او دجال با کافی رو تو خود مسلمان دعوکے ای بیا ما تو یہ
زما دي قسم په خدای چې دجال ما ته معلوم دی او کله چې داغه فتنه زمانه کې راو دي نو بچی به نه پیدا کیږي. ابن عمر رضی الله عنه فرمایي ابن سیاد رسول الله د مدینه منورې په کوڅو کې یو ځای شو ګوره دې نه خونه پته لګي وایي چې را سره یو ځای شو نو یې ما ورته نېغ نېغ وکتل مې چې یله کته تاسو مطالعو خلک دجال وي وایي او پړسېد وایي دومره او پړسېد چې دا کوڅه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې وایي ما وایي چې لږ نه ووتل منډه مې کړې. نو حضرت حفصه رضی الله عنها دا ورغی بیا خور وه ام المؤمنین وی مې چې دغسې ما ته وایي چې ته م دغسې ښې نیک بخته ګورې سمشه مور نږدې کېږه بیا دې روک شوی دی یو زمانه کې هېڅ پته نه لګي چې دې څه شو روک شوی دی. پیغمبر علیه السلام یو بل صحابي راغی تمیم الداری رضی الله عنه او دې عیسایي و عیسایي وروسته مسلمان شوی دی چې راغی پیغمبر علیه السلام ته الو ویې صاحب دریاب کې کشتۍ کې سوارو دا بدمانی کشتی و نو پاگه که دا موافق سمت نهوار ازی خطاب زیت رسی او که دا مخالف سمت نهوار آلی نو پبل تر دیبیا گرده وی هواگانی دا مخالف سمتونو نشورو شوی وی خیر نمون دا کشتی پا مخا پا چی پا مخا اکلا یو جزیره تو رسی دیر شکسو نو او راروانو مدینه منو وره تا وی جزیره تو رسولو وست حیران یو چی خدای دلتا بسکو وی چی اگا جزیره تا من کشتی ادرو لورو خطو یو حیوان مولید داس حیوان اهلب کثیر الشعر ادا ویختت ویزان طول وجود ادا ویختو ڈکو او دے پتہ نہ لگے کہ مخی کم خواد او شے کم خواد بس ادا ویختو ڈکو پی مونتے ویاری پی مات مونتے ویچی ارے گے ما دے خوالا شا پی مونتے ویچی تسوکے تا خو مونتے ویارو رو ویچی دا جاسوس ایما جاسوس پی مونتے ویچی دل دسکے ویچی در چا جاسوسی کم ورشے آقا مخامخ جنگره که سلی پروت ته آقا ستاسو انتظار که لگو نزدیش ای من گوارن وی چه من سنگ آقا جنگره تور نزدیشو وی آقا که سلی پروت ته لویا بلانا او دا لاسونا او دا خپی پس انزیرون تلده شوی دی او چه منگ اولی دو وی او توپی او وی اقینو که چه توپی کلی منگ دیو بل نمنده کلی وی اری دو وی منگ تاوی چه سنگ آره دلتا وی مونگوی چیر دا غده یو جاسوس تی واغا جاسوس منتال رو لیگی تسوکی وی دا دجالی ما او اللہ با یو وقت حکم کئی نو زبوزم او طول زمانه که علاقه که بگرزم وی بیا مونگ نتپوسو که چی بحیر تبریا یو لوی دریاب دیداشتا ای مونگو تو چی او خدا و بودک تی وی یو وقت با پیراش چی دی که با یو ساس که و بمونی بیا تپوسو که نخل بیسان پا شام که یو لوی باغ دا کجورو داشتا مونگوی چه یو خدا بردستا میوه دا پکه بیا چه یو وقت برا جایی که یو دانه کجورو بمنی بیا را تپوسو که چه داخل زمانه پیغمبر پیدا شوه ده مونگوی چه یو پیدا ده بیا چه ده از پس زمان دا و تو زمانه نیز دیده خیر سو خبره تر نور مشوه تمیم الداری رضی اللہ عنو چراغی پیغمبر سمته آن ویدو پتول دنیا چکر لگو یو توابی تا بنشم داخلی دی توابا بما حرام دا ویدو خبرم طول پیغمبر علیہ السلام دم دا قصہ ہوگو چه قسم مکل نبی اسم صحابہ را یو ذکرل او تقریر و توقع ویدو تاوز تا زد دجال متعلق کمی خبری کوم دا تمی مدداری و دا یو کم دیرش مرگری و سر مرگری دی اگا سالی دویلی دی دنیا تا بسو گئی طول قصہ ورطا بیان او چه دیو چه توابی تا طول دنیا کی بگردم توابی تا بنشم داخلی دی نو پیغمبر هم دا کونٹے مبارکا پا دیز مکوالا علا و حاضی توابا وی توابا هم دا مدینہ منوالا دیتا بنشی داخلی دی باقی پا طول دنیا با چکر لگی و گرزی با نبی علیہ السلام فرمائی دا مدینہ منوالی پا ہر یو کوسا باندی با دو دو فرشتے مقرری دجال چه کل ورنیز دیکی گی نو اغی اغا فرشتے با پا کارولا باندی وی او مخبول دی بل طرف تا علی نو مهدی پا زمانه که با دجال لا پیداش بیا با فساد شروع کی دا با خلق مسلمانان کلی خواری بے کلی دا مسلمانو یو خشتا حکومت بے جور کلی دیکی چه دجال لا شی واپس با خلق گبراہ دی دی بم حیرانی چی خدای پاکا زور سو کلی
کم خلق کی مسلمانان قل جهاد میں پیو کو علاقے میں پہ فتح کلی خدای خدا نبی دجال پہ بل طرف وارو اخو پہ بل طرف نبی دجال وارو دی بار راسی دی کی با خدای پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام را کس کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دے دو فرشتو پہ وزر و بیلا سنے خودی او دے بیت المقدس دے دو منارو پہ خواہ کی با دی را کس شی او دا سر بے دو بون لندی چی سر خکتا کی ساس کی باتی بیگی لکل ملغلر غندے او چی سر اچت کی نو خشتا خشتا مرجان و ملغلر غندے دا دو بو دا ساس کی باتی زورت دیگی دی برا کس شی دل با خدا پاک دا سی طاقت ور کری جناب دا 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 پولی دا ساچی وزی کنا دا چی کم کافر باندی لگی اغا بمرداری گی او سا بے سونا وزی دا دمون صاحب جو باسو یو لشتم نی کنا دا دا صاحب دمرا زیت خوری گی لکر دا نظر کی کم دے پوری لگی اوز اللہ تعالی خود مسلمان بل طرف تیمداد کی عیسیٰ علیہ السلام برا کس کی را کس چنو مہدی بورت مسلح پری دی کی را مخشا ابو اینا گور دا پیغمبر سام برکت تا سبو ابو اینا دا امام مہدی ستاسو ندی اور امامتی باوم دیکھئی زبا ستاسو امام پسی منسکو ستاسو قرآن باندے با فیصلے کو خنزیر بالال کی ایتایان کو خنزیر تا سی گوری لکا منچے گٹتا گوری آو صلیب داغوی عبادت کئی بھی پری عیسیٰ علیہ السلام منگو جلے رہے حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام خدا اسمان تخیر جو صلیب بمات کی آو دا عدل انصاف حکومت با عیسیٰ علیہ السلام شروع کی دجال پسے با گوری مہدی تا ہوئی لختار در آئیو دا جمع کا یہ دا پسے ورشو دی با گوری دا پیدا کئی بے یا اوزے کی بے رالان دیکی کی رالان دیکی عیسیٰ علیہ السلام با پی حملو کی بدا اخپلہ نیزہ بے ہوئی او مردار بے گی خلکو تا بے ہو خیلی تاسو او گورے چھے کم سڑی زان تا خدے بے دادا غا حشر اگر با خدے جی بتا قدر کلی دا مدینے منورین یا سلی برا شی دجال تا مخامق بشی دی با توی تا ماوان دی ایمان لری چھے دا خدے ہم اب او توی دا شہادت کم چھے تا دجال کازے بے وی گورا سمشا گنی وجنم دے وی زد گوئی کم چی تا دجال او کازے بے خدا ہے نہیں دی با خلکو تا ہوئی چی خوا کدی میں اس ملکو تاسو با امانے چی دا خدا ہے مغیب مونکو تا مخیر نا مانے چی خدا ہے عرب والا پا دے سر کی دو پا دی میں بے ارکی نیم با یو خو گردی نیم با بل خو گردی دی میں اس کی باسے چپ مزلو کی مرمی که مغیب ہوئی او وی کوسی واپس را جم دے کم او با مانے چی دا خدا ہے وی جمون کو تمخ کی مانے لیچے خدای واپس بیرا جم دیکی نبی السلام فرمائی نیغ بوتا ہو دریگی دا سی پا پلقی گی لکا دا جدا میاش دے گوندے بیرا مخ پلقی گی بیا بوتا ہوئی وی سنگا چل دی ما مانے چے دا خدایم وی نا اس میں دا باندے خیقن راگی چے توم اگا دا جال کافر ہے وی بیا دی وجنم وی نبی شو وجن نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی یو کس دی یو ظلم ملکی دوبارہ وہ بیادہ داغ پا مرک قدرت نہ رہے دے بے وجنی اچھا تائی بے لیکن داغ پا مرک باندے برا دا اس قدرت پیدا نش رسوا بشی دا غزے کے عیسیٰ علیہ السلام بلے گی دجال با مرکی چھ دجال مرکی عیسیٰ علیہ السلام پا دے مخدد مک حکومت شروع او دا سی دا عدل و انصاف حکومت بشورو شی چھ نبی علیہ السلام فرمائی وی یو انار با دمر غٹی یو انار یو انار چه پسونو خلق با اغا خوری خلاصی گی بنا او دا یو انار پوستو که با دوم را غٹی چه لوڑا ڈالا با تلان دی ناستی و اغیل با سوری ورکی یو چیلے با دا یو قوم دا پارا دا پیو کافی بی یو غوا با دا یو قبیلی دا پارا دا پیو کافی بی یو اوخا با دا یو کلی دا پارا دا پیو کافی بی دا سی با دا اسمان دا زرق دا اوبرو وری زرغنتیا بوشی میوے بزیاتی شی زمکہ با زرغنتیا را زرغنے کی مسلمان بڑے